يقول درس بكيه شوف شوف انا راشه كان راشه تولي يا ريجي نتو تو قوم دار شان سي واي شوف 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 يعني مين بابا وان ده فوسوكا كسب شوف دي او مونغ طول بشريكه بعد دمره خلق ولا دبل شوف كلاو كده شي دروسه بوري اغا كلاو بروت بان شوي نه دي مونغ ده العالم جا جا لما كلاو كده دي ده زمان بدلوا على بيخا زمل قرن ده فوسكم ملغور سيوا ام كانا سيوا ام كانا شي جا جا لما دبل كلاو كده بان شوي دي او كانا تروسه بوري اغا كلاو بروت كده ده فوسته اوكا او دا کو نواز چې کوم دی دا زما په کار دی دا څوک چې دومره غرور کې کسان دی زه شرافت کوم دی دا خلک په موږ باندې خیژي دی نه پس ته شرافت نه کوم او خاص دا جنکی دی چې بیا کونه ګوته کوي قسم دی زه پکې دا سوباړې او دا ډبل بوله کلاوم تو کیا دے دا ټول ټول او دا تاله چې اوس چا کنځلی وکړي هغه خو سر کې یادوم مام پا کیا دے تا خو نه یادوم چې څوک کنځل نه کوي هغه سره خو زه د شرافت نه زیات شریف یم خو دا خلک تا شرافت له نه پرېږدي دای له ډبل کلاو او ډبل چې ول سنگ کلاو کې ډبل سنگ کلاو شي کنه د پلان مخ کې وبکی دا منډي چې سنگ ډبل بندي کې نو هغه وبکی پروتي بیا هو بندي کې نو بیا هو فل کلاو پروتي مېرمنه غن دای چې چاله ور کوي دم کو تک پیدا کا او زه کو کو ته چاله ور کې ستا سوک دي سوک مې نشته نو ستا ډبل بیا سوک نو کلاو وای کنه په دې وجه ملګرو وي د زه کو کو ډبل بند وای چا مل کلاو نو کو رښتیا پاس مګوا ته مې خبرې کوه ټیک ټاک کوم خدا کنجر تو برا کې نشتا خپل یې عزت مناسته دوستانو په شریکه باندې سعیدا نن بلګه مستی کوو په شریکه را سره کې نه یو دوه غنټې دی یو غنټه فل فل مستی به کوو زما مستی له نن زړه شوی دی پوه شو یو ټول نه په جامه باندې دا ډبل وو سعیدا بس لګې را سره کې نه چې څوک کچری کوي کنه نن به زه چا سره شرافت نه کوم قسم دی چې سو غرور او کچری او ویټیټیوډ کوي هغه نه پورې را پورې په شریکه باندې وځو په جمع باندې صحیح ده زه بیهیف یم تاسو لږ بیهیف شئ پوه شوې او تاسو له پته تاسو ما د هر چا نه سیوا پیژنئ دې خلکو له شرافت ورکې قسم دی در باندې سوریږي دینه پس نه جنګیږو به خو په منځ به دې خلکو نه دا ډبل کنه کنه څنګه جنګیږو به څه مطلب ما یادې مطلب جګړه وو سره کو کنه غریب ثانک یو جان او کنه زه خدای له اوسه ما مرا وای اخلا ما سو وړ راغشت د ما ملګری ټول تیار دي ډبل ولا کلاو کورمه په ډبل ټیپ ولا ډبل کلاو گیفتنګ له ضرورت نه راځي ما ملګری داسې خيار دی ولا په ډبل کې بده منځري ولا ډبل کلاو منځري ګوتا پک ما کا کنه دلته ځنه استم فور یو کې بیا ګرځم شرمېدلې واریو کې خدای سیم ګرځي کنا ستارت اپ نه کولاو پر دا غلط خبره کی غلط خبر نه کوم نه دا خو د مینی محبت خبرې تاسو سره څه غلط خبر ختاره تاسو سره تاسو سره جنگی د ګورا دی من دا ورشه کمیس پر تو غواچو نو خن بکی نو ټول نه نه که په کمیس پر تو نه چم پوه شو زه کنه چم کنه چې دل تک یو سیګ مراشه ما سره کینا دا ما سره کار تاسو سره زه د وخت سره د معاشري مطابق چلیږم سم کینا ما ته دی خوشا زه به بیت کې ناسم څنګه یو مطلب مال د بیت طریقه خې ته ما سره راشل د کې نه اورځي بیا به راته کوي ما څه کوي تا سره بټن باندې کا نه بندو راشه دی را له باندې کا بخپل لاس باندې زه ما څه کوي تا سره بټن باندې کا مینه را سره نه کې نه تا سره جیا مینه کې جیا او جیا جیا تا سره ډیر مینه کې لکه جیا ما سره مینه کوي صحیح ده دوستانو یو گیم کو دې سره گیم را سره کې کنه پنیشمنت به در باندې مستایو علا کوم نو او لا را باندې وکا یک ده دوستانو زه یو گیم دې سره کوم او بیا بل چا له خلاف کینو او بیا دا منځ منځ وه ټول نه صحیح ده او کاجینې در سره دینه مخکې آنلاین شو غل لګر او چته که صحیح ده په خبرو کې راخکو خزارې کاغذ هم مش پلی کا کنه زه مش پلی کوم او ما سره گیم فکس کې په 1000 دی په 2000 دی او پنیشمنت به فکس کو او وای پنیشمنت وای ستاسو مله پنیشمنت دا دی کنه چې بیا سم منکی به جوړ شي ستاسو دیم پنیشمنت دا دی بیا سم کوه به جوړ شي ستاسو دریم پنیشمنت دا دی چې بیا سم خراب جوړ شي خپل خو کچره کچره پنیشمنت راکې کنه زه خو بدل لاول کوم نه د بکواس پنیشمنت یې شراکې پوه شوې تا ته خپل ته د پنیشمنت نو کوم زه اعظم ما پارم کینم صحیح صح وادي خو پنیشمنت کوم نو ته به دې کارو کې دا کوم کوتک شې نیولې کنه دا بزن کې غټ ټټ ټټ شې کنه وخی با ستاسو پنیشمنت شې او خاندا ویش ویتل را باندې دویم پنیشمنت دویم پنیشمنت دا دې پیسې وړي وته کې نه ویش وی دا و بس تر اسه تاسو ته مال طریقه او غږ او بدې سيزن نه پوي دویم پنیشمنت دویم پنیشمنت دا دې کنه دویم پنیشمنت غوږ کې دا اگې باندې وکې نه او ماته و اوکې خلاص
صحیح خدا زما زما پنشمنت دې اکسپټ بس کی کنه پنشمنت نه غلی شي کوم پنشمنت به درکو بکواس بکواس پنشمنت صحیح نه دا غلی ودرا درکو لګري زما پنشمنت چې ما تعالی کوم در کې ابم را لکه کنه اگر زما جنگ اوکے بتول ڈن مخ کې تاسو ڈن سره جوړي کو ڈن درا لنه ڈن ڈن گائز ټول ډبل ټیپ دې گائز ټول ډبل ټیپ دې کې ڈن زه مخ کې درو زما زما جنگ مړو باندې جنگ ما تاسو سره جوړي کې نه مړو باندې پنشمنت دې گائز صحیح دا ټول به زه خپل ملګرو سره یو خبره کوم چې غینه مخ کې گیم پلی کوم د تاسو سره مینوال یو خبره ده پنشمنت په سودي پنشمنت ټول به ډبل ټیپ یو ځای کوي سیدا ته سي ډبل ټیپ پکې وچی یاد شي سیدا دیم صحیح دا میچ په ګټو سي شي سنگ پنشمنت ډیر راکړ د قشان ته باور کوم ته ډیر خطرناک اے پنشمنت په سودي پنشمنت پنشمنت پتین کې پنشمنت دی صحیح ده پتین کې د ګورای دی وای سکو نه غوتا کې وای لا راشه مخامخ را سره کینه ولا ورته وای دا اشاره یې مکو زمون نیت خراب مش بلی مش بلی کسی بیرم منم مش بلی کوم دوستا اوس زمل ګور سره خبر کوم دوستا دبل ټیپ کې دبل لگا تاسو کې ټول دبل ټیپ مال مال دای بیهیو شا आवाज نیچه موږ ګو سیریس یو ټول دبل ټیپ کای سیریس سیریس پتری کې پنشمنت دی صحیح دی کی دی ګتو اے پتری کې پنشمنت دی کنه دی ما ته دسی ته ویو دوه اے اے خبر کوم خبر کوم راشه په کومه کړه تاسو ته و راشه تعالی دبل کولا کوم راشه راشه تعالی زړه بل کولا او زه نن مستای کی ام فل پاک ته کې دی ګته و ما ته دسی بیګه و وی شرم ولم بیا ته کوزه شو نو تا نو تا څه خبره کړه ما ته دې څه خبره کړه خپل ولا ما ته کم ما ته دې په زور خبره نه چې کولی و دې کې ما ته خبره دینه مخکې هغه جنۍ راخ کلی او تعالی کان له دا خبره کې زه خبره سره خبره کوم زه نه کوم زه نه مونږ غل په شریک وایم دا بل کولا و ته چې په ما ته کړه څه مونږ خیال ساتي ته ته نه منم مش پلیکا کما مش پلیکا که زه مې مش پلیکا کوم زه خپل ملګرو سره خبره کوم یو څه څنګه راکا دوستانو پتری کې پنشمنت دی پتری کې پنشمنت دی صحیح ده ما ته سم وایلی تا ورتي چې کی اے پتری کې پنشمنت دی چپ شي چپ په دماغ مو ولا خراب کړ څه خبره گئی دا څه خبره نه اوري مجبور ما په اواز کې درد نشته خر په کې بیا ګولاله ته په شوغه په شهر ما په دې خبرو باندې مراړو په تری کې باندې پنشمنت دی مینوالو تاسو نه پلیز په شریکه باندې ملګرو 2000 پنشمنت 2000 ډبل ټیپ غواړم صحیح ده 1000 گیفټرانو لا پری دی خو پلیز 2000 ډبل ټیپ غواړم په دې منی منټ کې پلیز 1 کې ډبل ټیپ راکړئ صحیح ده مال پته چې تاسو را کول شي که تاسو غواړئ ټول ډبل ټیپ پتی څنګه یو یار چې څنګه ګیمونه کې کنه په ډبل ټیپ کې څه یو منځ منځو دا څه ډبل ټیپ باندې کنه چې یو کس درې درې بیرې شي شو ټکه دوه دوه کنه دا څه ډبل ټیپ 20 سن لا ګور ټول ډبل ټیپ کې یلا یا ټول ډبل ټیپ کې ډبل ټیپ فل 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 ګای زما ډبل ټیپ کومل سلو دي سلو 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 ټول ډبل ټیپ ګای چې پته لګي چې دا خان هم تکړه ده خو شي زما مینوالو هم تکړه دي ګای دغه سي دغه سي قربان دغه سي دغه سي دغه سي فل ډبل ټیپ ګای نن نن به پته لګي ګای نن به پته لګي ګای ټول ډبل ټیپ ګای ټول ډبل ټیپ ګای ډبل ټیپ دغه سي دغه سي ګای ډبل ټیپ کوم څه ډبل ټیپ چې پته ولګي مې نه وایم ټول ډبل ټیپ وکي کوي چې پته ولګي ګایز ټول ډبل ټیپ دغه سیده سی فل ډبل ټیپ ګایز فل ډبل ټیپ باندې ګیم ده صحیح ده او هاي دا مز بس دی ډبل ټیپ نه دغه ده په ډبل ټیپ مې تاسو ګټای تاسو لپاره پته ده چې تاسو ګټل غواړی یقین وکړه تاسو ګیم نه چې کوم ډبل ټیپ وکړو سو وسو کسان یې ته چانه کوي بیگلو یاران وسو کسان دغه بیگلو ځو کسان په خوده شه ډبل ټیپ په کم کم خو وړي او ری صرف دوه دقیقې چې پته دې مې نه چانه کم نیو نه وایي زما مې نه وانه چانه کم نیو ګران ډبل ټیپ فل تیز کې مکمل تاسو ډبل ټیپ تیز کې چې پته وړي چانه کم نیو مننه مننه گایز دا که قربان شم وو کسان وو ګلونه دي ګلونه ضروري نه دي ګلونه دي گایز لا سیکنډ زر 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 گایز ډبل ختمي کی وو کسان وو ګلونه غته غته پلی شو دغه سي دغه سي دغه سي ډبل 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 موږ هم د چنا کم نیو ډبل ټیپ فل دیس ګلونه گیفټینګ مال او ګلونه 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 گایز ګلونه سم سم روح مې خوشاله دي تاسو ما سره په شریکه باندې لا سیکنډ گایز صرف ډبل اوپن کی پلیز آی لوف یو آل ثانک یو سو مچ دو کسان نور دو کسان یو کس بس یو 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 تا اوس وګ ډبل نو کولا وای ستا ډبل بند پروت دی کولا کولا
دبل کلاو کوي دوستانو. وای وای دوست.